مخکې د ورډپریس ډیشبورډ وکړو اوس په ورډپریس ډیشبورډ کې دویم آپشن ته موږ راځو هغه د پوسټس او پیجز دا ټول نه اول د پوسټ او پیج په منځ کې ډیفرنس وپیژنو خپل ویب سایټ که موږ وزټ کو نو دا موږ ته چې کوم په نظر راسي دا یو پیج دی په ویب سایټ کې بیا موږ ډیفرنٹ لینک سي دا موږ هلو ورډ یو پوسټ دی دې پوسټ ته موږ راغلو لکه دا هم یو پیج تاسو کنسیډر کولی شئ پوسټ او پیج دا مطلب دوه آپشنز دي موستلی یوز کیږي نو کوم بګینرز چې هغه دا تاسو کوي چې په پوسټ او پیج کې فرق څه دی ځکه ایډیټینګ آپشن که تاسو وګورئ دا چې دا اوس پوسټ دلته کولاو شي نو ماته دلته کې څه آپشن ښایي ایډیټ پوسټ دا ما کلیک کو پوسټ ایډیټ کیږي اوس زه چې کله هوم پیج ته راشم نو دا پیج دی دلته کې په دې کې سیمپل پیج په موجودي سیمپل پیج زه به دا ویو کوم نو دا هم سیم انټرفیس دی صرف هغه ټیکسټ چینج دی ایډیټ پیج ماته آپشن ښایي نو مطلب خبره دا شو چې په پوسټ او پیج کې فرق څه شو دواړو انټرفیس یو شان دی ایډیټینګ آپشن یو شان دی خو مین پیج چې ډیفرنس چې دی هغه به موږ د اگزامپل سره وګورو اگزامپل به موږ د دې واخلو د نیوز پیپر نه نیوز پیپر په تاسو کې ډیرو کسانو ریډ کړی لیدلی به هغه ایکسپیرینس به وي په نیوز پیپر کې چې هغې کې مختلف پیجونه د نیوز پیپر ډیر شی پاڼې که نه ډیر شی پیجونه به کې لکه دلته کې دا اوس ما یو ډیجیټل نیوز پیپر کلاو کړی دی چې زه اوپن کم دلته کې مختلف پیجونه دي فرنٹ پیج دا اولنی پیج دی بیا دغه شان سیټي یو بل پیج دی بقایا یو بل پیج دی د سپورټس سره ریلیټډ یو بل پیج دی نو که دا سپورټس پیج ما کلاو کو ټیک که تاسو هر نیوز پیپر دا فرض که ایکسپریس نیوز پیپر ما کلاو کړی که تاسو ایکسپریس والا هر یو نیوز پیپر واخلئ په هغې کې به یو سپورټس پیج موجود وي خو که تاسو وګورئ نو نن به په سپورټس پیج کې دننه دا کم ټیکسټ شي دا به یو شانی که سبا تاسو بل نیوز پیپر والی په هغې کې به دا سپورټس پیج ته راشئ نو دا ټیکسټ به پکې نه وي په هغې کې به نور څه ټیکسټ پروت وي نو اسان اگزامپل دا چې په پوسټ او پیج کې دا فرق دی لکه دا د نیوز پیپر چې دا پیجز شو سپورټس یو پیج شو فرنٹ پیج بل پیج شو سیټي پیج شو دا ټول د دې پیجونه دي په دې پیجونو کې چې دننه بیا دا کم کانټنټ دی مختلف ټاپکس دي او د هغې خبرې دي که دا یو ما کلاو کو په دې باندې ما کلیک کو نو دی اوس ما ته هغه پوسټ دلته کې کلاو شو نو مطلب دا چې کم کانټنټ زیاتر رینډملی اپډیټ کیږي ډیلی اپډیټ کیږي او نیو کانټنټ راځي هغه پوسټ سي پوسټ چې په ریګولر بیسس باندې اپډیټ کیږي او نیو راځي او پیجز چې هغه یو پیر جوړ شي نو ډیر وخت لپاره بیا په هغه کې چینج نه راځي هغه شانتي لکه د دې ویب سایټ اگزامپل کدل دی کې په دې کې کانټیکټ پیج په فرض کې تاسو یو دلته کې یو پیج دی فیډبیک ټیک نو دا فیډبیک چې دا یو پیج دی ولې پیج دی چې په دې کې دوی یو سمپل فارم ورکړی دی په هغې په ذریعه باندې تاسو دوی فیډبیک ورکولی شئ نو که دا پیج تاسو نن هم وزټ کوئ په دې باندې به دقه سیم فارم موجود وي که سبا یې هم وزټ کوئ د ډېر وخته پورې به پې دقه سیم فارم موجود وي خو دلته کې اوس دا آپشن دی ایکسپریس لایو اپډیټس نو که دا تاسو نن وزټ کوئ دا به یو شاني که دا تاسو سبا وزټ کوئ دا به بل شاني نو دا ولې دا پوسټس دي او دا ډیلی اپډیټ کیږي نو مین ډیفرنس په پوسټ او پیجز کې دغه دی چې پوسټ هغه کانټنټ دی چې هغه زیاتر د هغې کنټینیوس اپډیټس راځي او پیج هغه کانټنټ دی چې د هغې اپډیټس یې هغه کله کله راځي او چې یو پیج جوړ شي نو بیا سټیټیک وي نیوز پیپر یې د ټول نه ښه اګزامپل دی په نیوز پیپر کانسپټ ته وګورئ او دغه اګزامپل چې دی دا د دې په ویب سایټ کې هم دی نو چې تاسو پیج کریټ کوئ یا پوسټ کریټ کوئ د دواړو طریقه سیم ده فرض که زه پوسټ سیکشن ته رالم نیو پوسټ کریټ کوم په ایډ نیو بټن باندې چې زه کلیک کوم دلته کې به د ټول نه اول ټایټل آپشن وي خپل مرضی چې دی مای فرسټ پوسټ ټایټل ما ورکو څه کانټنټ پکې لیکل غواړم دلته کې زه لیکلی شم ټیکسټ ما سې کاپي پیسټ مې کو هسې ټیکسټ او دلته کې دا پوسټ آپشنز دي مختلف بیا د پوسټ لکه دلته کې پرمالینکس دي کیټیګریز دي دا پوسټ کومه کیټیګري ده د پوسټ کیټیګري هم وي مطلب دا چې فرض که زه نیو کیټیګري ایډ کړم او دلته کې دې له زه خپله یو کیټیګري جوړم چې دا کیټیګري چې دا د هیلث سره ریلیټډ په دې کې پوسټس راځي او دا کیټیګري ما ایډ کړه ټیګز کانسپټس پکې هم وي چې کم ټیګز به تاسو فیسبوک کې هم لګوئ انسټاګرام کې یوز کوئ هغې کې هم سوشل میډیا باندې هم زیاتره ټیګز یوز کېږي نو که فرض که زه دې له ټیګ ورکوم هاو ټو بی فټ فرض که
دا یو ټیګ دی دا هغې له مارکو بیا فیچرډ ایمیج دی هغه ورته هم تاسو یو ایمیج ایډ کولی شئ او د هغې نه پس به دا پبلش کړئ نو پوسټ جوړ شو سیم طریقه دا زما پوسټ و سیمه طریقه چې دا هغه دا پیج هم ده که تاسو پیج جوړوئ نو پیجز سیکشن ته چې راشئ او ایډ نیو ووایئ ایډ نیو کلیک کول نه پس دلته کې سیم ټایټل سیم پرمالینکس او فیچرډ ایمیج هغه ایډ کړئ ورته او پبلش یې کړئ نو د دې سره به ستاسو پیج هم پبلش شي